السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې زه تاسو سره دوه اهم نیوز شریکوم د WWE ریسلینګ حوالې سره او د امریکې حوالې سره. امریکا کې چې کوم اور لګېدلی د هغې حوالې سره تاسو سره اهم نیوز شریکوم. د ریسلینګ حوالې سره خبر دا دی چې ورلډ ریسلینګ انټرټینمنټ WWE چې کوم ورته موږ وایو د دې اهمترین میګا ایونټ چې کوم دی رویل نمبر هغه به دا پیره په سعودي کې په ریاض شهر کې وي او دا ایونټ 2026 کې کېدو والا دی او 2026 کې به دا ایونټ په ریاض شهر کې وي د سعودي عربو. چونکې دا په فرست ټایم د امریکا نه بهر به وي نو چې کوم فینز دي د ریسلینګ هغوی د دې نه بایکاټ کړی دی او دې نه مطلب خوشحاله نه دي او بایکاټ امریکا حوالې سره خبر دا دی چې په امریکا سټیټ کیلیفورنیا په کیلیفورنیا کې لاس انجلس کوم ځای دی کوم ښار دی مطلب هلته اور لګېدلی دی او د اور حوالې سره موږ خبرې وکړو. دا اور په 6 جنورۍ باندې سټارټ شوی دی او تر نن ورځ پورې په دې اور باندې امریکا قابو نه ده حاصله کړې. که موږ مطلب د دې اور حوالې سره مزید نوره خبره وکړو دا مطلب په 1700 ایکړ رقبه باندې دا اور لګېدلی دی او دا په یو ځنګل کې لګېدلی دی چې کوم ځنګل کې به د امریکا کوم د هالیوډ فلمونه جوړېدل نو هلته دا اور لګېدلی دی او کوم چې دا ښار د لاس انجلس دی کې به د امریکا کوم هیروز کوم د هالیوډ هیروز هغوی به دلته اوسېدل. په دې اور کې 15 کسان مړه شوي دي او تر لا اوسه پورې په دې اور باندې قابو نه ده حاصله کړې. چې کله مطلب اور باندې دوی قابو حاصله کړي نو هغې نه پس به بیا پته لګي چې څومره مطلب دی کې مړي شوي دي او څومره نقصان